ډاکټر صاحب دا راته وایي جی چې اکثر لا د زنانو چا چې کمی پیغلی زنانوي هغه اکثر لا دا شکایت لري دا خو موږ زما په خیال په ټنل کې نه وته نو ډاکټر صاحب دا راته وایي دا غي په دې مخ باندې اکثر لا دانی راخی جی ډیر غټه مسله وی غیتا نو د دې حوالے سره یو ورکوټه غونته کې پیغام کتا سو شیر کو ګوره جی 95% چسمره پوری ما کتلی دی بینګ ډرماتولوژیست ز داوی ما چسمره پوری ما کتلی دی نو زیات تر جینکوتا یا کم الکان دی ته کم دانو شکایت راځي داغه غټه وجدا وی چاغي پوجت کې ګرمایش ډیر زیات وي ور سره ور سره داغي سکن ډیر زیات اویلی وي او خصوصي توګه باندې چې کوم جینکو باندې دانی راځي یوه زما دې خبر سره اتفاق کوي جی اغه جنکو ته ډیسمینوریا یعنی د بیماری سره د درد مسله ورته ډیره زیاته وي اغه ته ایرریګولریټی بعضی بعض جنکو ته د ایرریګولریټی اپ مینسز مطلب مینسزوم ډیر زیات ګډوډ وي د دې سره سره چې نو بعضی بعض جنکو ته د لیکوریا ډیره زیاته مسله وي بعضی بعض جنکو ته د سکن ډیر زیات اویلی وي اویلی سکن وي دا یې په وجبان هم دا مسله ډیره زیاته راځي بعضی بعض جنکو ته د یو ٹی آی ډیره زیاته مسله وي یورینری ٹریکټ انفیکشن مسله ډیره زیاته وي بعضی بعض جنکو ته د پیټس مسله وي پیلویک انفلمیټری ڈیزیز ډیره زیاته مسله وي پکې او ماده ته بیان د ویلی چې زیات تر وجہ تیر سره یا په مخ باندې دانی راتلل پدې کې د ټولو نه غټ کردار چې د خصوصي توګه باندې د جنکو اغه په خپل ځان سوچ کوي اغه ته بخامخه چې د مطلب د بيماري سره د درد مسله وي دا یې سکن اویلی وي دا یې بچنه نو لیکوریا وي ڈسمینوریا به وي ایمینوریا پرایمری مینوریا سیکنډری مینوریا میچوریجیا مینوریجیا د وینه کمې به وي زخم به وي جراثیم ورته ډیر زیات جوړیږي اغه ته د سکن خصوصي توګه باندې دانی شولي یا تیر سره شو دا به جوړیږي اوس د دې لپاره په کار سره د دې لپاره موږ له پکاردار چې موږ د ګرم خوراکونو نه هم ځانو ساتو خصوصي توګه باندې موږ چې د فارمي چرګ نه لږ ځانو ساتو بل موږ یو کوشش دا وکړو موږ آئل فری فیس واش یوز کو او موږ چې د مطلب داسي کریم وغیرہ یوز کو چې هغه آئل فری وي خو دا آئل فری کریم سره سره پکاردار چې موږ پریز وکړو موږ د خپل بیمارو خیال وساتو چایا زموږ وجود کې ګرمایش خو نشته دی آیا جنکو ته د بیماری سره د درد مسله خو نشته دی چرته لیکوریا خو نشته دی آیا دا غي منسس په ټیم دی کنه په ټیم نه دی زیات تر جنکو ته مسلې زیات تر د پیوبک ایریا په وجه باندې راځي چې مطلب هغه په سپوږز باندې درد راځي په وجود باندې دردونه راځي بازي باز جنکې وي په ما باندې سچل کیږي ما باندې ير ډیر زیات راځي ظلم ډیر زیات راځي کی چړار ډیر زیات راځي هغه وي زموږ وجود میکی میکی کیږي زما د زړه زور نشته دی هر وخت وجود مې مات مات شو زری زری شلو وجود ډیر زیات خوږیږي ناراسته ناراسته وي د زړه زور نه وي نو داسې قسم جنکو ته خصوصي توګه باندې د تیر سره راتللو یا د جنکی چې هغه د احساسې کمتري سره مبتلا وي یا د جنکی چې هغه شیشې ته ډیر زیات ګوري هغه ته بده تیر سره یا د دانو د راوتلو شکایت ډیر زیات جوړیږي خو خبردار چې موږ یو تکړه ډرماتولوژیست لور شو ا دغه موږ ټریټمنټ والو نو ډیر زیات بهتر به موږ پاتې شو بل دا چې په خوراک کې موږ له پریزګونو موږ لپاره ډیر زیات بهتر وي او کوشش دیو کی چې په خوراک کې د غړونم لږ ځان وساتي ورسره ورسره سپایسس خوراکونه دی غینه ځان وساتي او بل دا چې ګردار دین بغیر واری کې هم نه دا په کریمانو باندې نه کیږي تر سوچ موږ انټرنلی څه د خوراک میډیسن یوز کړی نه وي ناغي پورې موږ نه ټیکیو.